یا وړي بیبي د خولې بیان د خدایه د ما په برخې د شام زندان د خدایه څه زندګي مو په وړې راغلله عمر مدی نپاستا گران دے خدایا دی زندگی لا مرگ دیر بہتر دے سرن پیل مشغول ازغار دے وارو چلکیو قد کی دورون کسا پاتی مخارونی جانان دے خدایا یا ټول مشغولی کی وارو ورونو سارا زمشغولی کمائی سارا خلق خوب لپالنگو کی کاوی یا سگنا خوب خورو ایرو کی کاوی ملی زخم لند خیال نشا زکا ملیینی ودت سم لستلین شو چوکرت ویای وریاری بی بی چوکرت ویای ودر بدار بی بی یا مکی خلاصا یا خمرا کی خدایا رن تیار وارا جہان دے خدایا رولاش پناستاس مالستوریش مارا یا خبر نورک پخو زمان دے خدایا کلک بابا سز شاڑی دلائی نشا حسین ما پخلی خستلائی نشا ولی کن خاورونی واری کو تسرا مظلوم بابا خدمات زان دے خدایا چوک مشلی دلی خط چاکو نکسی پامخ مسرو خیو پران دے خدایا اشرف حسین در داس والدی بی بی عمل منیش تڈرا ارزی دی بی بی متمیانو معتد کرمی شهدا و جنازی یاد شوی خدایای چوکی چوکی جنازی موالدالی شهیدانو گوتی فریم والدالی دشودو بچی گناز و ظالما دشودو بچی گناز و ظالما و سپوری
د مور شودې چیکلې شپږو میاشتو ظالمه تا شهید کړو مور به څانګې دي تا سترګې غړولې متمیانوی کربلا تاریخ تزا کو مسلمانو خدایا په الله اکبر تنی پای مول کی دلی